أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د 9 کلاس میتھس 19 نمبر لیکچر کې به موږ ایډیشن اینڈ سبټریکشن اف میټریسز یو. ایډیشن او سبټریکشن د کوم میټریکس کې هر هغه میټریکس چې د هغې اډر سیم وي هغه به موږ ایډ کولی هم شو، سبټریکټ کولی به هم شو. فار ایگزامپل ا موږ سره یو میټریکس دی 2 3 4 5 او بی یو میټریکس دی 7 3 1 9. د A اډر سره 2 by 2 2 رو او 2 کالم دي. دا شانی په B کې 2 رو او 2 کالم دي. اډر سره 2 by 2 د دې اډر هم 2 by 2 دی، د دې اډر هم 2 by 2. لہذا A او B جمع کېدی هم شي او سبټریکټ کېدی هم شي. دغه شانی C یو میټریکس دی 9 11 او D یو میټریکس شو 2 3. C او D دا ایډ کېدی شي، ولی د دې اډر سره 2 by 1 او د دې اډر سره دا 2 by 1 دی. نو چې اډر سیم وي هغه دوه میټریکس چې د هغې اډر سیم وي هغه موږ ایډ کولی هم شو، سبټریکټ کولی هم شو. ایډ کېږي څنګه؟ که موږ A پلس B معلومو، اول به A ولګي 2 3 4 5 پلس بیا به B ولګي 7 3 1 9. 2 په کوم پوزیشن باندې؟ فرست رو فرست کالم پوزیشن. نو په B کې په فرست رو فرست کالم باندې 7 موجود دی، لہذا 2 او 7 به 8 شي. 2 پلس 7. دغه شانی په فرست رو سیکنډ کالم پوزیشن باندې 3 دی، دلته په فرست رو او سیکنډ کالم پوزیشن باندې هم 3 دی. نو 3 به 8 شي د 3 سره، د 4 سره به سیډ کېږي 1، ولی 4 چې دی دا په سیکنډ رو فرست کالم پوزیشن باندې او دلته په سیکنډ رو فرست کالم پوزیشن باندې 1 دی. دغه شانی په سیکنډ رو سیکنډ کالم پوزیشن باندې 5 او دلته په سیکنډ رو سیکنډ کالم پوزیشن باندې 9. دا به په خپلو کې ایډ شي. 2 پلس 7 9 3 پلس 3 6 4 پلس 1 5 5 پلس 9 40. همدغه شانی موږ سبټریکشن کوو. څنګه؟ C ماینس D موږ معلومو، نو 9 11 ماینس D بولګي 2 3. د فرست رو فرست کالم پوزیشن باندې 9 او دلته په فرست رو فرست کالم پوزیشن باندې 2 دی، نو د 9 نه به 2 سپریټ شي. دغه شانی په سیکنډ رو فرست کالم باندې 11 او دلته په سیکنډ رو فرست کالم باندې 3 دی، نو د 11 نه به سپریټ شي 3. 9 minus 2 7 11 minus 3 8.